الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بسم الله الرحمن الرحيم وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا صدق الله مولانا العلي العظيم الله جل جلاله وعظم شانه دي آيات مباركة سورة النساء درهم آيات آخر سلرم آيات اول سر بحث بدي آيات مباركة الله جل جلاله مشتا دا هغه مہر د صداق چې وشذو ته ورکړل کیږي په وخت کې د عقد نکاح یا مقرر کیږي یا ورکړل کیږي د دې بیان الله جل جلاله مستکړی دی چې دا مہر ورکول دا یو شرعي شی دی یو شرعي امر دی او که یو رواجي امر دی دا مہر مقرر دل مہر ورکول دا شرعي حق دی د دې ښځې چې دا په تزوج ورکړل کیږي و زوج ته په نکاح کې د دې دپاره عقد مقررول دا لازم دی او واجب دی او فرض دی هسې مہر بیا په مہر کې یو عرفي دی یو شرعي دی عرفي مہر هغه مہر دی چې د وطن و د کلي و د ښار یو اندازه مقرره یو هغه ته پر هغه اندازه باندې د دې عقد نکاح وشي دا عرفي مہر بولي یو شرعي مہر دی چې هغه 10 درهمه دی 10 درهمه مہر د دې ښځې د دې بضعې د استعمال د منفعت په خاطر باندې پر دې زوج باندې لازم دی فرض دی چې دی به ورکوي چې د دې ښځې چې منکوحه ده په نکاح کې راله د دغه منکوحې هغه عضو مخصوصه چې فرج دی د دې د استعمال د اباحت و د منفعت دپاره چې دی مباح د ځان دپاره ګرځي دا عضو مخصوصه یا منفعت باندې اخلي د دې دپاره په شریعت کې 10 درهمه دا لازمي دي فرض دي چې دی بیا ورکوي که داسې وي که چیرې رضا د جانبینو راسي یعنی د انجلۍ و د هلک د خوا څخه پر یو مخصوص معلوم مہر باندې د دې اتفاق راسي هم صحیح ده خدا به په رضا د دې زوج و د زوجې دوی دوه به سره خبریږي یا به د وکیل په ژبه او په خوله باندې یا به د یو بل چا په قول باندې دا حال و دې ته رسیږي چې موږ ستا عقد کوو په دومره پیسو او هغه پیسې چې دي یا په مال سره یا په اسبابو سره یا په کالوی سره یا د کور په یو متاع او شی باندې پر هر شی باندې کېدلی شي چې په کوم شی باندې بیع راتللی شي پر هغه شی باندې مہر په عقد کې مقرر کېدلی شي
ولی یو صحابي راغلی پیغمبر علیه السلام بارک ته یا رسول الله زه نکاح کوم. علیه السلام بارک ورته وویل چې نکاح کوې. یو ښځه راغله صحابیه وراله پیغمبر علیه السلام ته یا رسول الله ما ځان هبه کړي و تا ته، یعنې خپل ځان مې در وبخښي. علیه السلام بارک داسې ورته وکتل، بیرته یې ښځه وکتل. بل صحابي ناست و هغه ورته وویل یا رسول الله زه بیا نکاح کوم، زما اراده ده د نکاح نه لرم. علیه السلام بارک ورته وویل څه شی لرې؟ ده ورته ویل هېڅ نه لرم. ورسې بیا مې شی پیدا کړ. دی چې ولاړی کور ته دا صحابي بیرته دغسې خالي لاس راغلی. ورته ویل یا رسول الله یوه انګشترۍ یا یوه ګوتمۍ مې د اوسپنې نه کپړۍ ده چې ما راوړې وای، اوس مې دې ته په عوض کې د مهر ورکړی وای. نو علیه السلام بارک یو ګړی ساکت سو. بل ګړی بیا ورته وویل قرآن دې زده دی؟ دې صحابي ته یې وویل. ده ورته وویل څو سورتونه دې زده دي؟ 20 سورته مې زده دي. پیغمبر علیه السلام بارک ورته وویل واخه دا ښځه زه تا ته درکوم. نو دی خو علیه السلام بارک ته ځان هبه کړي. د دې ښځې اختیار د علیه السلام بارک سره و. دی یو قسم ولی و، وکیل سو پیغمبر علیه السلام. نو یې ورته وویل دا 20 سورته چې ستا زده دي دا به ودې ته ور زده کوې، دا د دې مهر دی، دا به پر تا لازم وي چې ته به دا قرآن ور زده کوې ودې ته. نو د دې عقد نکاح یې ورسره وکړي په مقابل کې د قرآن د سورتو. نو دا هم راغلی دي چې حضرت فاطمه الزهرا رضی الله عنها مبارک چې د پیغمبر علیه السلام مبارک لور بیبي ده، حضرت علی کرم الله وجهه ته پیغمبر علیه السلام یو زغره ورکړله په هبه او په بخشش باندې. حضرت علی کرم الله وجهه ته پیغمبر علیه السلام مبارک چې د حضرت فاطمه رضی الله عنها نکاح کوله، حضرت علی کرم الله وجهه هیڅ نه درلودل، هیڅ شی نه و. نو پیغمبر علیه السلام ته ویل یا رسول الله زما سره خو هیڅ نشته، د دې مهر به څنګه شي؟ علیه السلام مبارک ویل هغه زغره چې ما تا ته درکړې ده هغه ورکه دې ته په مهر کې، دا به د دې مهر شي. د هغه زغرې قیمت چې و هغه په هغه وخت کې 1500 درهمه ولو. نو ګویا کې د دې مهر د حضرت فاطمه رضی الله عنها 1500 درهمه مهر وټاکل سلو یا معلوم سلو. دا چې ډېرې د حضرت پیغمبر علیه السلام بیبیانې څوک په 10 درهمه علیه السلام ام سلمه رضی الله عنها په 10 درهمه راغلې ده. ام حبیبه چې د ابو سفیان لور وه دا په 4000 درهمه باندې نجاشي چې باچاو د پیغمبر علیه السلام سره عقد وکړي، یعنی مهر نجاشي ادا کړي 4000 درهمه. دا مهر نجاشي باچا ورکړي. بیا علیه السلام مبارک د دې ام حبیبه سره چې د پیغمبر علیه السلام سره نکاح وسوله، دا د ابو سفیان لور وه. پلار یې دا وخت ایمان اسلام، ابو سفیان خو مشرک او د مکې سردار و، ډېر ظالم و، علیه السلام سره ډېر جنګونه کړي دي او د بدر غزا کې هم دی ولو. ام حبیبې د پاره 4000 درهمه نجاشي ورکړل. نو د علیه السلام مبارک مهر د یوې بیبي چې ام حبیبه د 4000 درهم راغلی دي، د بلې دا 10 راغلی دي. د حضرت عایشه رضی الله عنها مبارکي مهر چې و هغه 40 درهمه و، 40 درهمه د دې مهر و. علیه السلام مبارک ورته مقرر کړي. اوس دا مهر ګوره دلته د بیبیانو ثابت دی او د پیغمبر علیه السلام خپل لور چې ورکوله مهر زغره په مابینځ کې راغله. د چا په حق کې پیسې راغلي، د چا په حق کې د قرآن آیاتونه راغلي دي، دا هم یو قسم عوض سو. اوس دغه عوض چې د دې ښځې د دې بزعې د منفعت لپاره اخیستل کېږي، اګرځول کېږي، دا اوس یو لازمي شرعي شی دی. داسې نه دی چې اوس لکه موږ ته چې فرض کړی دی چې دا ښځه دا مهر اخی د پاره د دې بیا اخی چې دا به کالی به پکې، سره زر به پکې، بل به پکې، بل دا مقصد نه دی.
دا اصل کې د دې هغه عضو مخصوصه د دې د اباحت او د منفعت لپاره پر زوج باندې مقرر دی. دا بیا بل خبره ده چې دې ته ورکړل شي دا اخی دا مهر دا ښځه بیا خپل ځان لپاره ضرورت اشیاء په اخر رانیسي بیا راوړي بیرته د زوج کور لره یو قسم د زوج سره همکاري ده چې بیرته ادا کوي کني حق خدای نه پر لري حق خود مهر د هغه شرعي مهر. اوس یو داسې څوک وي په د فقه په کتابو کې راځي چې یو سړی را ولاړ شي د ښځې سره نکاح وکړي عقد نه کې معلوم مهر نه کې معلوم. اوس د دغه ښځې مهر که چیرې دا راځي وه په 10 درهمه باندې نو د دې دپاره به 10 درهمه دی اندازه د هغه وخت مالیت پیسې چې اوس دلته افغانۍ دي یا مروجې یا هغه کالدارې دي مروجې دغه پیسې د دې د 10 درهمو په مقابل کې د دې زوج څخه حق کېږي. که چیرې دې طلب د مهر مثل وکړي چې په دې 10 درهمه زه غاړه نه باسم ما ته به مهر مثل راکوې. مهر مثل هغه دی چې د دې غوندې نجلۍ په دا وطن کې په دې ښار کې په دې کلي کې په مهر باندې په څومره پیسو باندې ورکړل شوي دي هغومره مهر مثل د دې نجلۍ د دې خاوند څه کېږي د خاوند به ورکوي مهر مثل. که هغه 10 درهمه نو معلوم شوي که 10 درهم معلوم شوي پر هغه باندې عقد نکاح شوی بیا خو نو هغه د دې خپل مهر دی هغه به ورکړل کېږي. او بل اوس دا وي چې کله کله دا مهر معلوم نشي هیڅ دغه وخت کې هم بیا مهر مثل لازمیږي باید مهر معلوم شي چې یا 10 درهمه دی یا پلانکی شی دی یا پلانکی پیسې دی یا پلانکی سکه ده. فرض کې یو سړی ډالر غواړي یو سړی کالدار غواړي یو سړی درهم غواړي یو سړی دینار غواړي یو سړی افغانۍ غواړي نو دا باید معلوم شي مشخص شي. او بل دا چې په شریعت کې 10 درهمه ولې خاص مقرر شو ولې کم نه سو ولې زیات نه سو دا 10 درهمه کې څه حکمت دی؟ په 10 درهمه کې حکمت دا دی چې یو څوک غلا وکړي یو شی اغلا کوي یا نغدي پیسې وي یا یو متاع عروض سامانو کپڑا و اوسپنه و بل شی و دا اغلا کوي د دې قیمت 10 درهمه جوړېدی بیا د دې سړي لاس پر دې 10 درهمه اندازه قدر پر غلا باندې د لاس پرې کېږي. نو چې کومه عضوه چې لاس دی د 10 درهمه پر اندازه پر شی باندې د لاس پرې کېږي اوس دغه قدر شی چې بیا د یو عضوي ستن نفع اخی د هغه عضوي د نفع دپاره هم دغه قدر مقدار چې پر هغه عضو پر دې 10 درهمه باندې د سړي لاس یا عضو د اندام د بدن پرې کېدی دغه رقم بیا د بل انسان چې ښځه ده د دې عضوي د منفعت لپاره د استعمال د اباحت لپاره بیا دغه 10 درهمه په شریعت کې مقرر شو. نو که یو څوک منفعت اخی هم 10 درهمه دی که یو څوک عضو تلفیي د عضوي نیستیوالي غواړي هم 10 درهمه دی یا ربع د دینار ده څلرمه حصه د دینار دا هم چې حساب ورته وکړي 10 درهمه جوړیږي. او امام صاحب وایي یو دینار که چا غلا کړي پر هغه باندې به د لاس کاټیږي. او دا هم حدیث شریف کې راځي که څوک د دې ښځې مهر نه کړي ادا د 10 درهمه په ورځ د قیامت باندې به پیغمبر علیه السلام بارک وایي دا سړی د الله په حضور کې به پیش شي پر ده باندې به د زانی حکم وشي چې دا سړی زناکار و زنا یې کوله د خپلې ښځې سره ولې هغه 10 درهمه مهر د نه ادا کړی پر دې سړی باندې به د غله حکم هم وشي. یا یو سړی دی پور د یو چا پر باندې دی اوس دا پور د اراده نه لري چې د دې سړی پور دی ورکړي یعنی مال دولت لري کولی شي چې دی وغواړي د یو چا حق ورکړي ورته تسلیمي کړي نو د اراده دا نه و د تسلیمي او که د چا اراده و د تسلیمي د اوله سره د پور د ورکولو بیا په ورځ د قیامت باندې بیا د غله په حکم کې دی نه راځي. او که یو سړی د 10 درهمه پر اندازه باندې پور پر ده باندې وي
او دی د الله په حضور کې پیش شي اراده یې د ورکړي په دنیا کې په ژوند کې نه پر دې سړي باندې فیصله په ورځ د قیامت باندې د سارق کېږي د غله چې دا سړی غل دی او که د یو چا اراده د ورکړي وله او د 10 درهمه پر اندازه باندې پر ده باندې پور باندې و نو د ورکړي اراده یې وله خو نو نسو ادا یا وصیت بیا وکړي و خپل وارثانو ته بیا دا وصیت پر وارثانو لازم دی چې د دغه وصیت به دوی پر ځای کوي کې ترکه پرېښی و د هغه ترکې څه بیا ورکوي چې د مال څخه چې مال متروک پاتو دی مړ سو واجبه د فرض چې اول به قضا د دیونو کوي پورو اداینه به کوي تکفین و تحجیز دی اول د په ترکه کې د دې مړي دویم کې قضا د دیونه ده پوروړي په دویم نمبر کې دستی به پور ادا کوي په دریم نمبر کې هغه وصیت چې د مړي کړی وي چې زما د مال څخه دومره شی و پلانکي ته په وصیت په ډول ورکړي دریم کې قضا تنفیذ د وصیاو دی څلورم نو بیا د وارثانو حق دی چې بیا هغه راولاړېږي چې پلانکی وایي زه قریب یم پلانکی وایي زه قریب یم زما دونه حق کېږي زما څلورمه کېږي زما اتمه کېږي زما دریمه کېږي دا به بیا وروسته په څلورم نمبر کې دا تقسیمېدل راځي نو اوس که د پرې چا باندې علیه السلام مبارک وایي چې د توان درلود دی د ښځې د مهر د ادا کېدلو نیکې ادا په ورځ د قیامت باندې دی په غلو کې شمارل کېږي نو باید دا دې دا ځای معلومیږي چې دا 10 درهمه خو باید سړی په هر صورت ورکړي او بل دا مهر بیا کله کله معجل وي کله مؤجل وي مهر معجل دا معنا چې یو سړی نکاح وکړي غواړي چې دستي نن شپه یا سبا شپه جماع وکړي نو دی به راولاړېږي داسې به نه کوي چې بلا مهره دی دخول وکړي دی به راځي یا به یو کالي راوړي یا به یو څه اسباب راوړي د ښځې ته بیا تسلیموي یا به پیسې ورکوي دا مهر معجل دی پر ده باندې لازم دی دی به دا ادا کوي بیا به دخول کوي یعنی حضرت علی کرم الله وجهه ته پیغمبر علیه السلام بارک وویل چې کوم وخت عقد نکاح د فاطمه رضی الله عنها سره وسو نو څو وخت تیر سو بل وخت حضرت علی کرم الله وجهه پیغمبر علیه السلام ته حال راواستو یا رسول الله زه غواړم چې دخول وکم پیغمبر علیه السلام مبارک ورته وویل ول مهر دې ادا کړی دی دور ته لیا چې مهر خو نه لرم نو هغه چې بیا ورته وویل چې هغه زغره ما در کړې ده هغه ورکه بیا دخول وکړه نو دې دا ځای لازمي چې که څوک دا بالفور مهر معجل بالفور دخول غواړي نو مهر معجل دی ادا کړي هغه مهر چې 10 درهمه دی هغه دی یا د قیمت په لحاظ یا د اسباب او د متاع او د یو بل شي په لحاظ باندې ورته تسلیم کړي او مهر چې دی معجل بیا هغه ته بلل کېږي چې یو سړی نکاح وکړي طلاق رالی په مابینځ کې دخول نه دی سوی یا مړ سو دا سړی مړ سو خاوند اوس پر دې سړی باندې د دې ښځې د طرفه څخه دا مهر چې ایښول سوی و دا لازم دی چې دی به ورکوي که به نه ورکوي لازم دی که دخول نه و کړی د زوج په د زوجه سره مړ سو یا طلاق رالی نصف مهر به ورکوي فرض که 1,00,000 روپۍ ورته ایښي دي نو چې دی مړ سو 1,00,000 روپۍ مهر و نو چې دی ژوندی وی خو پوره به یې ورکولې اوس په نصف مهر ورکوي چې 50,000 دي دا د طرفه څخه یعنی دا د دوی دوه عقد پوخ سو په مرګ سره د دې سړي د دې ښځې څخه او یا په طلاق سره نو نصف مهر به بیا دا خاوند به دې ښځې ته ورکوي نصف مهر یې ځینې کېږي او که چیرې داسې و بیا یو څه شی ورکړی و مال یې ورکړی و زر یې ورکړی و کالي یې ورکړی و بل شی یې ورکړی و طلاق رالی نو ښه خبره خو دا ده چې هغه شی نه ځینې واخلي ورپرېږدي و دې ښځې ته او که چیرې دا و چې طلب یې ځینې وکړي چې زما نه نو بیا خو په هغه صورت کې که دا شی په نصف مهر کې ور حساب کړي صحیح ده د ده غاړه په وځي او که دا شان ځینې واخیستل بیا به د پیسو په حساب باندې دی راولاړېږي و دې ښځې ته به نیمه مهر چاپره مهر و هغه خو به په هغه وخت کې ذمېدی چې د دخول په کړی وایي اوس که یو سړی راولاړ شي دخول په وکړي یوه شپه ورسره تېره کړي دویمه شپه دا طلاقه کړي
د دې ښځې پوره مهر د دې سړي څه کېږي په هغه صورت کې بیا نصف مهر باندې بیا دی نه خلاصېږي په نصف مهر باندې دی هغه وخت خلاصېږي چې د دخول نه یې په کړی په دې ښځه سره بیا په نیمه مهر د غاړه وځي او که دخول رالی بیا به پوره مهر دی ورکوي و دې ښځې ته دا بل صورت بیا دا دی که یو سړی را ولاړ شي خپل لور یا خور د خپلې ښځې په مقابل کې دا مهر وګرځي لکه موږ ته چې شي مخی ورته وایو په عربي کې شغار ورته وایي نکاح د شغار بول دی دغه نکاح د شغار دا اوس صحیح ده که نه ده صحیح دا صحیح ده په هغه صورت کې نه ده صحیح که سړی را ولاړ شي د سړی یا د پلار یا د ورور و دې سر ته یا و دا طرف ته د ښځې چې دا منکوحه دی نکاح ورسره کوي و هغه ته دا ووایي چې زما د خور یا زما د لور بزعه یعنې هغه مخصوص عضوه بدیل دی ستا د لور د بزعې و د مخصوص عضوې په دغه نیت به ما او تا دا نکاح سره وکړو په هغه صورت کې دا نکاح بیا فاسده ده نکاح بیا نه صحیح کېږي چې دی را ولاړ شي د دې خپل طرف د نجلۍ مخصوص عضوه فرج بدیل وګرځوي د هغه بلې ښځې د مخصوص عضوې د فرج دپاره په هغه صورت کې بیا دا نکاح فاسده ده بیا نه صحیح کېږي او که دی وویل چې زما لور یا خور در کوم ستا لور خور به راکوې اشاره یې و فرج ته نه وکړله و هغه مخصوص عضوه یې نه کړه یاده صرف نکاح یې یاده کړله چې زما لور یا خور تا ته در کوم په نکاح ته به لور یا خور راکوې یا ما ته یا زما زوی ته یا زما ورور ته هر څوک شي په دې صورت کې چې دی بیا دا نکاح بیا صحیح ده هغه مهر به یي مهر به 10 درهمه په مابینځ کې که څه هم یو د بله ښځه خو په مابینځ کې راله یو طرف ته هم ښځه راله بل طرف ته هم ښځه راله خو هغه 10 درهمه به چې دی هغه به یي په مابینځ کې هغه به نه تلفیږي هغه د دې ښځې خپل حق دی اوس دغه مهر چې دا ښځه اوله زه موږ وویل او دا مهر چې د دې ښځې دپاره مقرر سو دا مهر د دې ښځې حق دی دا نه د پلار حق دی نه د مور حق دی نه د ورور حق دی نه د وکیل حق دی نه د اکا حق دی نه د وارث حق دی هیچ حق نه دی دا د دې پر اړه لري که 10 درهمه دي که ربع د دینار ده که 500 درهمه دي که 500 دینار دي که زر لکه دي که 10,000 دي که هر څونه دي دا د دې حق دی دا به وکیل که پلار وي که ورور وي که وارث وي دا به راوړي دې ته به تسلیموي دا چې دې ته تسلیم سو بیا دا راولاړېږي په خپل اختیار باندې دغه مهر یا کل یا نیم یا درېیمه حصه یا څلرمه حصه را اخلي یې پلار ته به بخشش ورکوي مور ته به بخشش ورکوي اجنبي سړي ته به بخشش ورکوي خاوند ته بیرته به بخشش باندې ورکوي هغه د دې اختیار دی داسې نشي کېدلی چې دې ته د دې مهر خاوند نه یې ورکړي خاوند چم ورسره وکړي خاوند چم دا دی چې دی را ولاړ شي غوړه مالي شروع کړي د ښځې سره یا پټه لاره جوړه کړي چې بس ما تا به واده سره وکړو مهر پرېږدو مهر نو څه کوي چې غواړي دی دی پلانکی دی په دې صورت کې یې ښځه په یو لږ شي راضي کړله نو هغه لږ شی یې ورکړي وروسته ښځه بېرته ناراضه سوله چې ناراضه سوله هغه مهر چې مقرر سوی و هغه مهر بېرته دی دا ښځه طلب ځین کولی شي چې زما هغه پخوانی مهر چې دی هغه راکړه ما ته یې دوکه راکړې ده په دې شي زه نه غاړه باسم نه دا زما مهر دی او نه دا زه تسلیموم نو دا بالکل کولی شي چې دا د پوره مهر بېرته د ده څخه واخلي او دا به د خاوند په حق کې یو قسم فریب و چل راسي چې دی د دې په حق کې حق تلفي کوي مهر فرض یې که 2 لکه دی دی په 10,000 بس باندې یو لار ورسره جوړ کړي دا به درکړم بس نور څه مه غواړه یا په دې صورت کې دی چې دی ناروا او ناجایزه بلل کېږي ښځې مهر به دی خامخا ادا کوي په دې صورت کې کم مهر چې مقرر شوی و هغه به ودې ته تسلیمیږي یا بیا دی تسلیموي یا بیا د وکیل په لاس تسلیموي یا بیا د هر چا په لاس چې ورته تسلیموي به چې تسلیم سو بیا د دې خپل کار دی هر څه چې په کوي بیا هغه د دې اختیار دی په دې کې بیا د پلار ځواني د ورور ځواني یا د پلار اختیار یا د ورور اختیار په دې کې بیا نه چلیږي اوس کله کله موږ ته چې دا نکاح تړو دا شاهدان چې ولاړ شي دغه شاهدان چې کور ته ورغلو د دې نجلۍ څه پوښتنه کوي چې ستا وکیل څوک دی دا نو ووایي چې زما پلار دی
یا زما مشر ورور دی یا زما پلانکی نیکه دی یا پلانکی مشر دی صحیح ده دغه وویل. اوس نو د مهر او د نفس وکیل دا وایي چې زما پلار دی یا پلانکی دی یا پلانکی دی. اوس نو دلته چې دا وکالت ورکړل سلو و د پلار ته دا وکالت دائمي نه دی، دا وکالت تر دغه وخت پورې د عقد نکاح پورې دا اړه لري. اوس موږ ته بیا دا وکالت کله کله بعضې خلک وایي بس زه وکیل ګرځولی یم، په اوله ورځ باندې دا پیسې ما معلومې کړي دي، دا پیسې به ما زما لاس نه راځي، زما خوښه ده، بیا مې دې ته ورکولې که مې نه ورکولې که مې خوړلې که مې هر څه کولې. دی دا اختیار بیا د خپل ځان بولي. نه، دا اختیار د ده نه دی. د اختیار تر هغه وخته پورې د نجلۍ د وکیلان د دوه شاهدانو په حضور کې وکیل ته ورکړي چې زما د مهر او د نفس وکیل په دغه مجلس کې چې د عقد کیږي، چې دا نکاح تړل کیږي، تر دغه وخته پورې ته زما وکیل یې. دی وکیل مې نو نه چې ته د ګرد عمر وکیل مې یې، یا د ګرد عمر کیسې یا بیا د روان وخت فیصلې یا زما د مهر خبرې یا بخشش یا لږ راوړه ډېر واخه یا ډېر راکه لږ واخه یا تقسیم که یا خیرات که یا هیبه کې وکه یا ځواني کې وکه، دا چمنه به نه کې کوي، دا نسته. په شریعت کې دی اختیار دونه بیا نه لري، دومره قدر د اختیار لري چې صرف دا عقد د نکاح مجلس جوړ دی، په دغه وخت کې بس دی د دا شاهدانو په حضور کې دی وکیل دی، دی به دغه مهر هم معلوموي او د دې او د ورکولو اختیار هم د دې وکیل سره سو. او بلا وکیله بلا وارثه دا نکاح هم نه صحیح کېږي. که اوس یو ښځه راولاړه چې وارث په مابینځ کې نه وي، پلار نه وي، ورور نه وي، قریب نه وي، شاهدان نه وي، دا بس هېڅ یو سړي ته وایي چې بس خدای او رسول حاضر دی، زه ته بس نکاح سره کوو، الله او رسول شاهد دی، په دا صورت کې چې دا نکاح نه ده صحیح. اوس بعضې وخت دا نکاح په ټلیفون باندې وي. دغه د ټلیفون نکاح یا د خط نکاح څنګه ده؟ په دې کې هم دوې خبرې دي. یو دا دی چې نه شاهد وي او نه وکیل وي، بس دغه دا ټلیفون راوکړي وایي یو هلک ته یا سړي ته چې بس ما ځان در کړی دی، هغه وایي زما قبوله یې، دا نکاح نه ده صحیح په ټلیفون کې. یا خط رالی د ښځې د خوا څخه و دې سړي ته چې زه ستا سره نکاح کوم، د بس خط واخلي چې بس یا بېرته خط ور واستوي چې زما قبوله یې، په دا صورت کې نکاح نه صحیح کېږي. که چیرې داسې و نجلۍ په ټلیفون کې دغه وکالت و دې پلانکي سړي ته ورکړي، دوه شاهدان عاقلان پوهان دا به د دې نجلۍ پر وکالت باندې شاهد وي. لکه عام چې دلته په حضور کې موږ وکالت اخو، په ټلیفون کې به هم دغسې دوه کسان شاهدان وي. بیا به هغه سړی چې دا ټاکي هغه سړی به هم دا پیژني، دا سړی به دا پیژني، دی به دا سړی پیژني چې دا وکیل دی د خپل ځان لپاره معلوم کړي. ولې څه معلومه ده؟ دی به وکیل ټاکلی وي، دا ښځه به هغه ښځه نه یم، دا هلک به د خپله طرفه څه وکیل ټاکلی چې ته زما وکیل یې، د دې ښځې سره د نکاح په کولو کې خو ښځه به هغه نه وي چې ده ته معلومه سوې ده یا په ګوته سوې ده، بله ښځه به وي. بیا په دې کې بیا دا راځي چې ام به هغه سړی د هلک پیژني دا وکیل، یعنی دا وکیل به شناخته وي، که د نجلۍ د خوا څه وکیل و نجلۍ به پیژني، که د هلک د خوا څه وکیل و هلک به پیژني. دغه دوه وکیلان به د دوه شاهدانو په حضور کې دغه نکاح په ټلیفون باندې بیا تړي، بیا صحیح ده. او که هغسې نه وي هسې مطلق ټلیفون باندې نکاح کول دا بیا صحت نه لري. نو دا شان هم باید، او دلته که مهر معلوم سو دا مهر ته بیا اعتبار دی، یعنی دغه د دوه کسانو په حضور کې د شاهدانو وکیل مهر په ټلیفون کې کښېښوی چې په دومره پیسو باندې پلانکي نجلۍ د پلانکي لور زه ورکوم، او پلانکي ته د دغه کسانو په حضور کې د شاهدانو په دومره مهر باندې دغسې هر څه به معلوموي، تصریح به کوي، ابهام هم نه کوي، یعنی چې یو شی مبهم وګرځوي. دا ابهام هم بیا وروسته بیا نزاع ځین جوړېږي، بیا دا راځي شاهدان پوښتنه کېږي ښه په دا ورځ چې نکاح تړل کېدله دا پیسې یادې شوې، یادې شوې، کومې پیسې یادې شوې، کم سکه یاده شوله، سړی به خارج کې دی. دلته دا نجلۍ وایي چې ما د خارج په پیسو باندې د سر نکاح کړې ده، هغه بیا وایي یا زه د نجلۍ په افغانستان کې وه، د افغانستان پیسې افغانۍ دي، ما د دې په مقابل کې د دې سر نکاح کړې ده. نو هغه شی چې پیسې دي، سکه ده، کالداره د افغانۍ د ډالر دی، درهم دی، دینار دی، دا به مشهور دینار دی،
دا به مشخص کوي. نو داغه د مهر مطابق دا چند مسائل دي چې باید سړی په ذهن کې دا ولري. نو الله تعالی وایي وآتوا النساء ورکوي ونساء صدقاتهن یعنی ای مهورهن. مهر ته صداق ویل سو، صداق صدقه هم ورته ویل کیږي. مهر ته دا یو صدقه ده، یو بخشش دی د دې د خاوند د طرفه سو دیته چې هغه بزع مخصوصه ودته منفعت د دې سړی د فاره د هغه مخصوص بزعی یا مخصوص اندام د فرج اباحت راشي، مباح وګرځيږي د استعمال. د موږ وویل بل ورځم چې د مالک نه دی، د مهر په مقابل کې دی کل ملکیت د بدن نشي اخصلی چې دا کل بدن د واخستي. امام صاحب دا وایي چې دا بزع په انسان کې مخصوص شی چې دی هغه بزع ده، یعنی دا فرج دی چې دا تسلیم سو په مقابل کې د مهر. اوس نو ښځه وایي چې نور ما په بدن به کار نه لري، نه به زما مخ له لاس راوړي، نه به زما بدن له لاس راوړي. ما چې ستا سره نکاح کړی ده، عقد مې کړی دی، د هغه مخصوصي عضو د انداب د استعمال لپاره ته زما خاوند یې، نور به ما سره تعلق نه ساتي. دا نشي کېدلی. امام صاحب وایي چې هغه عضو تسلیم سوله په انسان کې مهم شی هغه دی، نو ګویا کې ټوله بدن تسلیم سو. د ټوله بدن استعمال خاوند کولی شي چې د دې خپلې ښځې منکوحې دا وکړي. نو صدقاتهن ای مهورهن دا الله وایي ورکوي. نحلتن معنا ای طیب نفس، په ښه نیت یې ورکه، په بد نیت یې مه ورکوه. یعنی چې ته په زورو، په جبرو، په خبرو، په نورو کیسو باندې ورکوې، دا بیا یو اسره ورکې یا چل ورسره وکړي یا پریب ورسره وکړي یا لږ اوس ورکړي، لږ بیا د واده بعد بیا درکړم، بیا درکړم، ابدي کې کیسې سره نور سره راشي. نو الله تعالی وایي نحله معنا من طیب نفس، ورکوی استې په ښه نیت، ځکه چې دا د دې هغه د دې حق فرض حق دی د دې. نو دا چې د یو چا پر یو چا باندې فرض حق پاتې وي، نو بل جانب چې ورکوي هغه غوښتونکي دی بیا په ښه نیت باندې ورکوي، نو په بد نیت باندې به نه وي، په پریب چل به نه وي. فإن طبن لکم، الله وایي که چیرې دا زوجاتو په ښه خوشحالي باندې ستی دپاره عن شیء منه د یو شي څخه د دې مهر نفسا یعنی یو ذره قدر شی د خپله جانبه څخه تی ته درکړي. دا ښځه راولاړه سوله بېرته، دا ښځې ډېر صادقانې دي، ډېر زړسواندې هم دي، چې اوس یا خاوند ورته ووایي چې زه ډېر مسکین یم، ډېر مې کار خراب دی، یا مې پور کړی دی، یا مې دار کړی دی، یا مې بله کړې ده، صحیح د مهر به درکم، تا ته بیا تسلیم کم، نو بیا ستا خوښه ده، جبر نه در باندې کوم، زور نه در باندې کوم، اکراه نه در باندې کوم، او چل ول نه در سر کوم. الله تعالی وایي فإن طبن لکم عن شیء منه، که چیرې د دوی په خپله رضا، په خپله خوشحالي باندې د خپله جانبه څه ودې خاوند ته یو څه شی بیرته ورکړي، یا نیمه یا دویمه حصه یا دریمه حصه ور یې کړي په خپل اختیار. فکلوه، الله وایي خورئ یې دا شی هنیئا په ښه خوند سره، مریئا په ښه هضم سره، هم یې په ښه خوند وخوره، په خوشحالي یې وخوره، هم یې هضم که. بیا نو دا مه کوه چې ته نو بیا دل و نادل یې، چې ته دا مې نو ظلم وکړي، دا مې چم وکړي، دا به نو څنګه یې ما ته به روایي که به نه یې روا، د دې استعمال به څنګه یې، د دې خوړل به څنګه یې، د دې اخیستل به څنګه یې. الله جل جلاله وایي فکلوه، خورئ یې هنیئا په ښه خوند باندې، هریئا په ښه مریئا په ښه هضم باندې. یعنی د دې عاقبت چې دی محمود العاقبت دی، بد انجام دا نه لري. هغه وخت بد انجام لري، هغه وخت بیا عذاب بلل کیږي چې سړی راولاړ شي د دې ښځې څخه په فریبو، په چلو، په جبرو، په ظلم باندې، په درواغو، په رښتیاو باندې دا ښځه ایسې وځان ته راورسوي، وعدې ورسره وکړي، سره یې درکوم، موټر درکوم، دونه پیسې درکوم، پلانکۍ درکوم، دا ټول یې په اول ورځ له حقیقت نه وي، فریب و چل وي. الله وایي دا مه کوئ. څه چې معاهده ورسره کړې وي، یعنی عقد نکاح پر سوی، نو هغه شی به ورکړل کېږي. که بیا چیرې هغه د ده تر وس بالا یي، بیا نو شریعت نه هم دی نه کوي چې سړی به وس نه لري، دی به وس کې لري کې نه لري، دی به غلا هم کوي
او سود به هم کوي، د دې مهر به ادا کړي. نه شریعت بیا وایي بیا مهر مثل ورکړه چې هغه 10 لکه دې کول کړی دي، 100 لکه دې کول کړی دي، هغه نشي ورکولی، نکاح دې کړی ده، نو اوس راولاړ څه د نجلۍ خو مهر مثل حق کېږي، دا خو ورکړه. هغه که 2 لکه که 3 لکه که لږ شي که ډېر شي، که یوه خونه وي که یوه بستره وي که 10 جوړې کالي که هر شي، که یو انګشتره وي که غاړګۍ، پر هر څه باندې چې د دې رضا سره راغله مهر مثل قدر شی جوړېدی، بیا دې هضم کې پروا نه لري. رضا غواړي جانبین به راځي، داسې نشي کېدلی چې ښځه ناراضي سړی خوشحالی بس دی وایي ته بس ما سره کوې، نه دا به راضي کوي بیا چې دې په طیب نفس وینه. ګوره الله تعالی وایي فإن طبن لکم عن شیء منه، که دې په خپله رضا یو شی تا ته درکوي، نفسا مطلق یو شی، یعنی یو څه قدر شی درکوي، لږ و ډېرو، فکلوه خورئ هنیئا، په ښه خوند سره، مریئا په ښه هضم سره. دا نو د الله تعالی د طرفه څه بیا اجازه شوله. ولا تؤتوا السفهاء. اوس بیا په دې آیات مبارک کې دا الله رب العزت موږ ته حکم بیانوي چې وکشنیانو ته وښځو ته و ناپوهانو ته مال مه تسلیموئ څو چې دوی عقل ته رسیږي. اوس بعضې وخت د کور مشرتوب ښځه کوي، دا پیسې د کور د ښځې پر لاس مصرفیږي. دا که څه هم داسې نه دی، ناروا خو نه دی، مانع خو نه دی، خو اخلاقي طور هغه د نارینه کم شان و هیبت و شوکت په کور کې دا د منځه ځي. الله وایي دا د لاسه مه باسي ای نارینه و. سفهاو ته مال مه ورکوئ، یا یو سړی پلار دی په کور کې کشر اولاد دی، د مال اختیار یې ورکړی دی، اوس نو دا کشر اولاد چې پر هره خوا ولاړې هر څه چې وکړل، هر څه چې راوړل، هر څه مصرف کړل، نو دا خو کشر دی، ناپوه دی، بې تجربې دی. ښځه علی هذا القیاس چې ښځې ته پیسې په لاس ورشي، د خاوند د خوا اجازه ورته وشي او دا دې بازار لره ولاړه شي او دا دې نو بیا مصرف نه وکړي یا دې اسراف نه وکړي یا دې بې ځایه دا پیسې مصرف نه کړي، نو دا کې دي الله تعالی وایي تی باید احتیاط وکړي. کوچنیانو ته، ښځو ته و دغو ته د خپل مال و دنیا اختیارات بالکلیه مه ورکوئ. ورې که بخل هم مه کوه. الله وایي داسې سړی نه جوړېږي چې پر اولاد باندې بخل کوي، پر ښځه باندې بخل کوي، د ښځې ضروري هغه نفقه او جامه او دوا او بل د دې اړو مانده دی نه ورپره کوي، یا د اولاد دا نه ورپره کوي. ځوان زوی وي، ځوان سړی وي، ضرورت لري، مثال یا واده لري، پلار هیڅ فکر نه پکښې کوي، دا به هم نه کوي. هغه د ده ضرورت، د جیب مصرف یا د اولاد دا که دی و دې خپل زوی ته ورکوي، داسې مطلق مانع دې نه جوړېږي. داسې دې هم نه کوي چې بالکلیه اختیارات ورکړي. بس دغسې طریقه صحیح ده، سرپرستي دې پلار کوي، مشر دې کوي، ورکوي دې د ده پر لاس باندې دې ورکړل کېږي، ښځې ته دې هم ورکړي، مږور ته دې هم ورکړي، لور ته دې هم ورکړي، زوی ته دې هم ورکړي، لمسي ته دې هم ورکړي، خو هغه طریقه او اختیارات به چې هغه به د خاونده سره وي، د دې مشره سره به وي. نو ځکه بیا د اعمال بیا په داسې لاره کې نه مصرفېږي. اوس که اختیار سړی وایي خپل کشر ته ورکړي و ناپوه ته ورکړي، هغه به غلا پکوي، هغه به شراب پخوري، هغه به زنا پکوي، پیسې به د مشر وي، پیسې به د پلار وي، ګناه به په ده پسې نه ویشته کېږي، په دې ګناه کې به دی داخل شمېرل کېږي، چمونه به کشرانو ناپوهان کې کوي. الله وایي داسې مه کوئ. ولا تؤتوا السفهاء، مه ورکوئ سفهاو ته اموالکم، هغه مالونه ستئ، التي هغه مال جعل الله لکم چې ګرځولی دی الله تی لره قیاما. قیاما معنا د معیشت قیامه چې ده پر دې مال باندې ده، د دې کور جوړ، د دې کور سرپرستی یا د کور ضروریات دا پر دغه مال او پر دغه سرمایه او پر دغه دکان او پر دې تجارت باندې ولاړ دي. او که سړی راولاړ شي د مال او د تجارت او د کور شو بد اختیارات و یو داسې چاته ورکړي چې هغه په هېڅ نه پوهېږي، الله وایي دا مه کوئ. اموالکم التي، هغه مالونه ستئ، جعل الله لکم چې الله ګرځولی دي ستئ دپاره قیاما، سبب د معیشت، سبب د ژوند کولو. الله وایي دا مه کوئ. دا رقم چې دي د معیشت په خپله راولاړ سئ د و دې ناپوهانو ته ورکړي. بلکې ورزقوهم فیها، مصرفوئ یې په رزق یې ورکوئ، فیها په دغه مال کې ورکوه یې تی مصرفوه، خو ده تی ورکوه. ورزقوهم فیها، الله وایي ورکوئ یې په رزق باندې، پر دې باندې مصرفوئ. وکسوهم، جامې ورکوئ، جامې هم ځینې ورکوئ. کالي غواړي راله، کالي نه لرم ضرورت مې دی، یا پلانکی شي ته مې ضرورت دی،
هغه روزمره شي ته ضرورت وي یا یو خیال وي یا یو خواهش وي، هغه خیال او خواهش هم د اندازې مطابق چې د سړي د مال او د سرمایې مطابق حق دا ښځه بیا لري. اوس که یو سړی د 100 توان نه لري، دا وایي د 100 روپو جامه به ماته راوړې. یو سړی د 100 روپو توان لري، دا د 100 روپو خیال او خواهش لري، یا زوی یا لور یا بل هغه حق بیا نشي کېدلی. د مال مطابق د مصرف مطابق به دی کولی شي چې پر دې اولاد یې مصرف وکړي. وارزقوهم، الله وایي مصرفوي یې، وکسوهم جامې ورته ورکوئ، وقولو لهم ورته وایاست دوی لره، دا سفهاو لره، دا بې تجربې انسانانو لره، وقولو لهم قولا معروفا، قول معروف هم ورته کوه. قول معروف نو دا دی چې ترټه یم چې څنګه پیسې دي، څنګه هر ورځ ستا ضرورت دي، څنګه هر ورځ ستا جامه ده، څنګه هر ورځ ستا خوراک دی، نو نه دې بس کېږي. داسې نو الله تعالی وایي مه ورته وایه. بخل هم مه پر کوئ چې د دوی نفرت وشي چې دا مې څنګه پلار دی یا مې څنګه خاوند دی. ښځه به وایي چې زما هغه ضروري نفقه، زما هغه ضروري اشیا د اولاد ده یا زما دا دی نه راکوي. الله جل جلاله وایي دا مه کوئ. ولې؟ هلته به مصرف هم کېږي، یوه روپۍ هم د خاوند، 10 روپۍ هم د خاوند دي، 1000 روپۍ هم د خاوند دي. نو که یوه روپۍ مصرفېږي، هغه به هم په بد نیت باندې مصرفېږي، په خوشحالي به نه وي، د احسان به نه منل کېږي، ښځه به نه وي خوشحاله، اولاد به نه وي خوشحاله. نو دلته دی یو قول معروف ورسره وي. قول معروف دا چې زیات مصرف مه کوئ، احتیاط کوئ، په کور کې بې باکي مه کوئ، د باندې چې ووځئ مصرف چې کوئ هغه پر داسې ځای کوئ چې په هغه کې آخرتي مسؤلیت نه وي، غاړې مو نه وي بندې، آخرت مو نه وي خراب. ښځې ته دې هم وایي، اولاد ته دې هم وایي، هغه ما تحت دې هم وایي. قول معروف نو دا بلل کېږي. داسې نو نه کېږي چې بس پیسې په لاس ورکړي، بس چې د هغه د کوره ووتې، بیا دی نه پوښتنه پسې کوي چې هلکه چیرې ولاړې، څه دې وکړل، په څه پسې وې، چش دې راوړل، چش دې وخوړل. دغسې بیا سړی نه کوي، د اولاد به څاري. ځکه چې دا که بیا د مال یا د مصرف روان وي، قول معروف نه وي ورسره، بیا نو بیا باقي راځي، نو بیا که ګناه وسوه، که غلا وسوه، که بل وسو، هر څه چې وسو بیا کېږي. الله تعالی دې موږ ته عمل توفیق راکړي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه وأتباعه وذرياته أجمعين. اللهم صل وسلم